بولاونه کلا خرم او کلا نخرم هم بیوانا پردی ودونه بیوانا پردی ودونه کلا خرم او کلا نخرم او سگانه ملسم هاجو سنا سو سره خشو صحیح دې داس ډیر پردی حقونه کلا خرم او کلا نخرم او سوالو کې سړی نه ملوی افسر پاکستانی یم سوالو کې سړی نه ملوی افسر پاکستانی یم ایماندار یم رشوتونه کله خورم او کله نه خورم او ما ته هوشر او زکات چې حکومت راواله کړ د غریبو حسابونه کله خورم او کله نه خورم او سوداګر یم په میلو کې اغستل او خرڅول کوم خو د دروغو قسمونه کله خورم او کله نه خورم صحیح مسلمان او ښه په شره برابر یم ښه د شر نه خبر یم خب شر برابر یم ښه د شر نه خبر یم خو په سارو پردي پسلونه کله خورم او کله نه خورم او سوالی د خدای خونه ما دو بوغی نونه سره ایم خا سوالی د خدای خونه ما دو بوغی کنده سره ایم این جیو و علی سیزون کل خورم او کل نخورم مواد خوره ایم او اوس خوشو کرده پا کور که لوی واره را نزاریگی او اوس خوشو کرده پا کور که لوی واره را نزاریگی پا صوبار و گزارون کل خورم او کل نخورم او خیم استه تا مزلی که گی خدا عمر تقاضا ده خا خیم استه تا مزلی که گی خدا عمر تقاضا ده دمامو تا چور لکونه کل خورم او کل نخورم او زور د شعر می اوس که ناس چه کم زوری شو مکمله او خدا خلکو لغوگونه کل خورم او کل نخورم دیر خوله دیر منه نه دیر منه